ملګرو سلام. نن هم پر ری خبرې کوو. ری لیکو روا. روا کې څه دي؟ ری، واو، الف. دا درې واړه توري چې نږدې سره راسي څه ترې جوړیږي؟ روا. روا چې مشروع ته وایي. او کله روان روان جوړوو، ګوري روان کې ری ده، واو دی، الف دی او نون دی. بیا هم دا ټول توري سره نږدې کیږي او څه ترې جوړیږي؟ روان. لاړه نو تیره سوه. او که روږ دی لیکو، ری ده، واو ده، ګې ده، دال ده او یې ده. بیا هم دا ټول توري سره یو ځای یا نږدې لیکل کیږي او څه ترې جوړیږي؟ روږ دی. مثلا ته وایې دا طوطي ما روږ دی کړی. که روزي لیکو، رزق، څنګه لیکل کیږي؟ بیا هم ری ده، واو ده، زې ده او څرګنده یې ده. دا ټول توري بیا هم نږدې سره راځي، څه ترې جوړیږي؟ روزي. زموږ او ستاسو دې الله په حلاله روزي کې تل نصیب لري. ری، واو، الف څه ترې جوړ شو؟ روا. او الف نه وروسته هم چې نون ورکړه څه ترې جوړ شو؟ روان. ری، واو، ګاف، دال، یې دي څه شی شو؟ روږ دی. او ری، واو، زې، یې دي څه شی ترې جوړ شو؟ روزي. اوس به خبرې په رنځور وکړو. رنځور. رنځور چې ناروغ ته وایي. بیدار، بیدار، رنځور، رنځور دی. هغه، ملاریا، نیولی دی. هغه اوس درمل خوري. رنځور کې څه راځي؟ ری، نون، ځې، واو، ری، رنځور. بیدار، رنځور دی. بیدار څنګه لیکل کیږي؟ ب، ی، دال، الف، ری. هغه، ه، غین، ه. هغه، ملاریا، میم، لام، الف، ری، ی، الف. ملاریا، نیولی. نیولی کې نون، ی، واو ګډ، لام او ی ګډ څنګ ته راځي؟ دی. هغه اوس درمل خوري. اوس کې الف، واو، سین. درمل کې دال، ری، میم، لام، درمل. رنځور. بیدار، رنځور دی. هغه ملاریا نیولی دی. هغه اوس درمل خوري. رنځور، بیدار، رنځور دی. هغه ملاریا نیولی دی. هغه اوس درمل خوري. اوس راځو ملګرو د تورو تمرین ته چې تاسو به ترې کلمې جوړوئ. څه شی لیکو؟ ری، واو، نون. ری، واو، نون چې سره نږدې سي څه ترې جوړیږي؟ رون. ری، واو، نون، تی، ی، الف. ری، واو نږدې سره لیکل کیږي، نون، تی، ی، الف سره ګډ لیکل کیږي، څه ترې جوړیږي؟ رون تیا. ری، نون، الف. ری څنګ ته نون الف ګډ لیکل کیږي، څه ترې جوړیږي؟ رڼا. ری، نون، اوږده یې څه ترې جوړیږي؟ رڼې. رڼې، اوبه. نو تمه ده دا توري به تاسو سره یو ځای کړي وي، او که مو نه وي یو ځای کړي دا شی راځي. رون. رونتیا کې ری، واو، نون، تی، ی، الف. رڼا کې ری، نون، الف.
رڼې کې ری نون یې. پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه در سره خوښه او له نورو ملګرو سره شریکه کړئ او پښتو لرنینګ یوټیوب چینل هم خپله زنګوله یا سبسکرایب او له نورو ملګرو سره شریک کړئ.